زمونږ د دې پروګرام د دې غونډې کوربه اکبرعلي اکبر صاحب چې هغوی دا پروګرام راغونډ کړی دی، چې دا ملګري راغونډ کړي دي او د ملګرو یو ملاقات، یو ښایسته ملاقات، یو غونډه جوړه کړې ده چې پای کې نور ملګري هم راغلي دي، هغوی به شعر و شاعري واوري او ملاقاتونه به وشي. د دې سره سره زمونږ د پروګرام مشر میلمه ډېر قدرمند ملګری سلیم ناشاد صاحب راغلی دی او د هغې سره سره زمونږ بل یو خوږ مشر استاد چې هغوی ته زه د دې پروګرام صدارت حواله کوم القاب بنیري صاحب، امید دی چې تاسو به اتفاق وکړئ. د دې نه پس دا نومونه وایم چې چېرې کوم کسان راغلي دي د هغې نه سیواګرې کوم کسان یې هغه ویل غواړي چې راتله غواړي په سټیج باندې عمل نومونه راکولی شي. رحمت ګل اسیر صاحب دی زموږ سره، عبدالقدیر همدرد صاحب، فیراز یوسفزی صاحب، شبنم بنیری، اویس پښتون صاحب، بهتاب بنیری صاحب، شاد یوسفزی صاحب، سهر بنیری صاحب، گلزار موسم صاحب، ناز یوسفزی صاحب، نسرین ناشاد صاحب دی، بهرمند بهر صاحب دی، سوسی یوسفزی صاحب دی، نورزاد ګل شاهین صاحب دی، صاحبزر کلیډوال صاحب دی او نور څوک ملګري ویل غواړي څه شعرونه میرونه د هغوی ما له خپل نومونه راکولی شي. ډېره مننه. د خوشحال بابا یو څو شعرونه دي چې فصل بند دی دا عزم، فصل بند دی دا عزم، د خوشحال د خاطر جزم، فصل بند دی دا عزم، د خوشحال د خاطر جزم، یعنی ولې مخ مکې ته، یعنی ولې مخ مکې ته یا مغلو سره رزم. ډېره مننه. په دې خوشحال بابا په دې حقوق شعرونه باندې بلنه ورکوم رحمت ګل اسیر صاحب له چې راشي او خپل کلام تاسو ته پېښ کړي. رحمت ګل اسیر صاحب. د ټولو نه مخکې خو ستاسو ډېره ډېره شکریه ادا کوم چې ما ته موقع راکړه په دې پروګرام کې. یا درته یو شعر هم حالت کې وړاندې کوم چې ښکاري د ښار په محلونو زلزلې راولي، ښکاري د ښار په محلونو زلزلې راولي، مخ بې نقابه په قامت لکه قیامت روانه. یو څو بیتونه درته عرض کوم چې لا چې د غله او د قاضي قصه یوه قصه ده، زما د حال او د ماضي قصه یوه قصه ده. لا چې د غله او د قاضي قصه یوه قصه ده، زما د حال او د ماضي قصه یوه قصه ده. زه به ایمان ور باندې راوړم خو مرتد به شمه، زه به ایمان ور باندې راوړم خو مرتد به شمه. دلته د کفر او غازي قصه یوه قصه ده، زه به ایمان ور باندې راوړم خو مرتد به شمه. دلته د کفر او غازي قصه یوه قصه ده او پکې برداشت اوښکې سلګۍ سلسل غمونه واړه، پکې برداشت اوښکې سلګۍ سلسل غمونه واړه. زموږ رښتیا او مجازي قصه یوه قصه ده. بس یو غزل درته وړاندې کوم نو. د سترګو جنګ په ټوکو کې ګلفام را سره پرېښود، د سترګو جنګ په ټوکو کې ګلفام را سره پرېښود، چا ژوند را سره پرېښود، چا مرام را سره پرېښود. او ما بیا غندنه کړې د دې دور د زاهد ده، ما بیا غندنه کړې د دې دور د زاهد ده. سلام ځکه په کلي کې ټول قام را سره پرېښود. او تدبیر مې د تقدیر په تقدس باندې سپارلی، تدبیر مې د تقدیر په تقدس باندې سپارلی. زړګي په دې باور باندې الهام را سره پرېښود. او چې لمر یې په ځلا دروړم ستا د مخ دیدار ته، چې لمر یې په ځلا دروړم ستا د مخ دیدار ته. خپل رحم د سحر په سر ماښام را سره پرېښود. او د سپینو جنتونو دعوادار مې په حق پوی کړه،
د سپینو جنتونو دعوادار مې په حق پوه کړه اسیره خلکو خوی د احترام را سره کوي د اسیر صاحب نه پس زه بلنه ورکوم عبدالقدیر همدرد صاحب ته به د هغو شعرونو طاهر منیري صاحب وایي چې روایات او رواجونه دا هر څه پسې املا وکړه روایات او رواجونه دا هر څه پسې املا وکړه زه چې دواړه مې نه وکړو ما هم ته پسې املا وکړه ډېره مننه هسې هم خلک خبر شو هسې هم دواړه بدنام شو هسې هم خلک خبر شو هسې هم دواړه بدنام شو اوس مې ښه په دیدن موړ کړه اوس مې ښه پسې املا وکړه ډېره مننه بلنه ورکوم عبدالقدیر همدرد صاحب له چې راشي او تاسو سره خپل کلام پیش مننه لومړی یو غزل دی وایي چې زړه لري څوک او په زړه کې څوک جانان نه لري چې زړه لري څوک او په زړه کې څوک جانان نه لري دا داسې ده لکه محفل چې یو قربان نه لري چې زړه لري څوک او په زړه کې څوک جانان نه لري دا داسې ده لکه محفل چې یو قربان نه لري او درد ځان لري خو د درد ځان په خپله درد کې پروت دی درد ځان لري خو د درد ځان په خپله درد کې پروت دی دا درته چا وی دا دروغ ده چې درد ځان نه لري تاوان هم ګټه ده تاوان هم ګټه ده ګټه یې بیا بیا ګټه ده تاوان هم ګټه ده ګټه یې بیا بیا ګټه ده مینه د داسې ګټې نوم دی چې تاوان نه لري ملالې زر کوه په سور سالو د لاس کې د لږ ملالې زر کوه په سور سالو د لاس کې د لږ چرته سرتوره نشي داسې لوی وجدان نه لري بلبل ښایسته دی بلبل ښایسته دی خو بلبل کې یو کمی حس کېږي بلبل ښایسته دی خو بلبل کې یو کمی حس کېږي بلبل چغېږي خاموشي د ګل په شان نه لري او په تېرېدو به یې ژوند تېر شي خو بې خونده به وي په تېرېدو به یې ژوند تېر شي خو بې خونده به وي څوک چې په ژوند کې په زړګي باندې ارمان نه لري په تېرېدو به یې ژوند تېر شي خو بې خونده به وي څوک چې په ژوند کې په زړګي باندې ارمان نه لري همدرده اوس هم تا پسې جاړي خو هغسې نه همدرده اوس هم تا پسې جاړي خو هغسې نه همدرده اوس اوښکې قطار په خپل ګریوان نه لري یو بل غزل دی وایي زموږ ترمنځ چې د بېلتون فیصله چا کړې ده زموږ ترمنځ چې د بېلتون فیصله چا کړې ده دا یې زموږ ترمنځ لویه ناروا کړې ده په هغه ورځ را سره خامخا رقیب مخ کېږي په هغه ورځ را سره خامخا رقیب مخ کېږي په کومه ورځ چې مې دې خوږ زړګي ته رضا کړې ده مونږ به یو بل ته ضرور رسو خوږې محبوبې مونږ به یو بل ته ضرور رسو خوږې محبوبې مونږ د وصال په ترازو باندې جړا کړې ده ادم به ماته او درخو به تا ته ونه رسي ادم به ماته او درخو به تا ته ونه رسي په محبت کې مونږ دومره انتها کړې ادم به ماته او درخو به تا ته ونه رسي په محبت کې مونږ دومره انتها کړې ده نور به یو بل ته د دنیا غمونه نه یادو نور به یو بل ته د دنیا غمونه نه یادو دا فیصله مې د وجود په لوی باچا کړې ده که تا ته یاد شي تا په ډېر وړکتوب کې ویل که تا ته یاد شي تا په ډېر وړکتوب کې ویل زما همدرد تا مې نن د زړګي غلا کړې ده زما همدرد تا مې نن د زړګي غلا کړې ده مشر محمد نواب بصیر صاحب هم د اعزازي مېلمه په حیث موجود دی او مننه کوو
ډاکټر خالق زیار صاحب وایي تا به راوباسم ما دې وړې اوبه تا به راوباسم ما دې وړې اوبه تا ته مې لاس رسې ځان ته نه رسي او زور د ظلم هغسې په زور کې دی زور د ظلم هغسې په زور کې دی زیاره ستا خیري اسمان ته نه رسي ډاکټر خالق زیار صاحب په دې حقوق شعرونو باندې بلنه ورکوم شبنم بنیري صاحب له چې راشي او تاسو ته خپل کلام پېښ شبنم بنیري یو غزل دی زمونږ زړونه دروغجن دي زمونږ زړونه دروغجن دي ټول ذهنونه دروغجن دي زمونږ زړونه دروغجن دي ټول ذهنونه دروغجن دي په لاسونو یې تراشلي په لاسونو یې تراشلي تاریخونه دروغجن دي مننه په لاسونو یې تراشلي تاریخونه دروغجن دي که منبر دی که محراب دی که منبر دی که محراب دی جماعتونه دروغجن دي او د رحمان په رحم مړه دي د رحمان په رحم مړه دي دوزخونه دروغجن دي په خوبونو پسې مزه په خوبونو پسې مزه تعبیرونه دروغجن دي دوی زما سترګو ته ګوري دوی زما سترګو ته ګوري تصویرونه دروغجن دي که بس هورې وي شراب وي که بس هورې وي شراب وي جنتونه دروغجن دي او سپین کتور دی بیمانی دي سپین کتور دی بیمانی دي بیرغونه دروغجن دي او مننه سپین کتور دی بیمانی دي بیرغونه دروغجن دي خپل وجود پکې سرګن کړي خپل وجود پکې سرګن کړي کتابونه دروغجن دي او مننه خپل وجود پکې سرګن کړي کتابونه دروغجن دي دروازې به یې ماتیږي دروازې به یې ماتیږي زندانونه دروغجن دي د بندیانو بندګي ده د بندیانو بندګي ده مذهبونه دروغجن دي او اخیری شعر دی چې څه شبنم پرې پوهه نه دی څه شبنم پرې پوهه نه دی او څه فکرونه دروغجن دي مننه یو نظم دی ټیم مې لږ زیات واخیستی داسې مه وایه چې ګرانه داسې مه وایه چې ګرانه ستا اختر دې مبارک شي د غریبو د زړه وینې سکې په دې وړه خبره داسې مه وایه چې ګرانه ستا اختر دې مبارک شي د غریبو د زړه وینې سکې په دې وړه خبره ته چې نوم د اختر اخلي ما ته دا هم ظلم ښکاري ته چې نوم د اختر اخلي ما ته دا هم ظلم ښکاري دې بې حسه معاشره کې د ړندو په دې جهان کې اختر څه دی لویه خدایه دې بې حسه معاشره کې د ړندو په دې جهان کې اختر څه دی لویه خدایه اذیت دی یو تکلیف دی رسوایي ده یو تور داغ دی دغې کونډو له جانانه یتیمانو له جانانه نیم نیمور دی نیم پیغور دی دغې کونډو له جانانه یتیمانو له جانانه نیم نیمور دی نیم پیغور دی د غریب په کور دننه د اختر په ورځ ماتم وي دا د غټو به اختر وي خو زمونږ په کور کې غم وي چېرته لاړ شمه خدایه دا د غټو به اختر وي خو زمونږ په کور کې غم وي چېرته لاړ شمه خدایه چې دا غټ غم اختر نه وي ستا د غم نه هم زه تختم ستا د غم نه هم زه تختم د اختر نه سر ټکومه نو تر څو به په ژړا یم ستا د غم نه هم زه تختم د اختر نه سر ټکومه نو تر څو به په ژړا یم ستا د خان نه هم زه تختم د مولا نه سر ټکومه نو څه وکړمه خدایه نو څه وکړمه خدایه نور په یو دوه کې حیران یم دلته هم خان مرور دی دلته هم خان مرور دی هلته وي به لویه خدایه رانه هورې مرورې نو وړه شان تمنا ده دا قبوله که جانانه نو وړه شان تمنا ده دا قبوله که جانانه نه مې ستا جنت په کار دی نه دې خورو ته پسخېږم بس وړه خبره دا ده چې دا کونډې یتیمان دا خوارکهي ماشومان په ډیران باندې چې ګرځي د مړې خېټې پارمان دغه ټول ختم که خدایه دغه ټول ختم که خدایه ما شبنم ورسره که دغه ټول ختم که خدایه ما شبنم ورسره که مې هلته کې راغواړه مې دلته کې راکاږه ما شبنم ورسره که د دې دواړو جهانونو یې بیخي ختم که خدایه که دا نه کوې نو عادله که دا نه کوې نو عادله ما هم بې حسه کړې خدایه چې دا ظلم جبر نه وینم چې دا ظلم جبر نه وینم په شبنم دې دا احسان دی که د جبر انتها ده په شبنم دې دا احسان دی که د جبر انتها ده چې حساس زړه دې وله ورکړو چې حساس زړه دې وله ورکړو ډېره غزل نه مخکې یو څو شعرونه چې بیا دې سترګې تورې کړي
بیا دې سترګې تورې کړي بیا د چا زړه دې ورکه اوس مې سیزه په ورونو چې مې ستا ارمان پوره که بیا دې سترګې تورې کړي بیا د چا زړه دې ورکه اوس مې سیزه په ورونو چې مې ستا ارمان پوره که او ښه مې ټول دي تا لیکلي هر یو بد مې له خپل زړه که غزل مطلب ده چې ستا د یادونو او هجران سره خبرې کوم ستا د یادونو او هجران سره خبرې کوم ځان سره خاندم او ځان سره خبرې کوم مننه ستا د یادونو او هجران سره خبرې کوم ځان سره خاندم او ځان سره خبرې کوم او لکه زه دومره د خپل ځان په فلسفه پوهېږم لکه زه دومره د خپل ځان په فلسفه پوهېږم اسمان ته ګورم اسمان سره خبرې کوم لکه زه دومره د خپل ځان په فلسفه پوهېږم اسمان ته ګورم اسمان سره خبرې کوم او لکه موسی چې د رڼا په تلاش وتی یم لکه موسی چې د رڼا په تلاش وتی یم لکه موسی د بیابان سره خبرې کوم لکه موسی چې د رڼا په تلاش وتی یم لکه موسی د بیابان سره خبرې کوم او ستا د وصال ارمان زما په زړه کې څه لټوي ستا د وصال ارمان زما په زړه کې څه لټوي زه بس دغې ارمان سره خبرې کوم او مقصده چې نن خو دې بیا په عقیدې پسې چا بد ویلي نن خو دې بیا په عقیدې پسې چا بد ویلي زما د یو پښتون افغان سره خبرې کوم نفرت په یو کاله کې راولاړ کړه دیوالونه نفرت په یو کاله کې راولاړ کړه دیوالونه محبت تر منځه درکې په ملکونو کې دیوال او فنا چې درنه نشي کور زما د لیونی فنا چې درنه نشي کور زما د لیونی خطا چې درنه نشي کور زما د لیونی فنا یې دی د بیرې په خاپونو کې دیوال بل اخري مقطع ده چې صحیح بخیر د غزل نه مخکې رو غزل یعنی خیر زه د هر حد زه د هر حد یو لوی علامه یم زه د هر حد یو لوی علامه یم چې د اعظم په غره خېجم او دمه یم زه د هر حد یو لوی علامه یم چې د اعظم په غره خېجم او دمه یم او شعر دی چې ته د ښه اعلی کیمرې صفا تصویر یې ته د ښه اعلی کیمرې صفا تصویر یې زه د سا په حیثیت پکې مشته یم ته د ښه اعلی کیمرې صفا تصویر یې زه د سا په حیثیت پکې مشته یم او په محفل کې د بوسې حق خو لرمه په محفل کې د بوسې حق خو لرمه په محفل کې چې تر ټولو زیات نشه یم خود په ویښه به د ژوند دوزخ کې سوځم خود په ویښه به د ژوند دوزخ کې سوځم چې په خوب کې د جنت په مناره یم په ویښه به د ژوند دوزخ کې سوځم چې په خوب کې د جنت په مناره یم او زه د چا د عصري بوج په اوږو نه ږدم مننه زه د چا د عصري بوج په اوږو نه ږدم ځکه یمه نو د خپل ځان په اسره یم مننه زوړ غزل دی په ترنم کې زاړه ملګري دي په غوږونو کې ګوتې کېږدي نو ملګرو چې د دې دور په هر سوال خبر نه کومه چې د دې دور په هر سوال خبر نه کومه لکه چې زما په خیال خبر نه کومه لکه چې زما په خیال خبر نه کومه وکړ چې دا شعر تاسو ته ډالۍ دی د دې خاورې د هرې بربادۍ ذمہوار د دې خاورې د هرې بربادۍ ذمہوار د نړېدلي یو دیوال خبر نه کومه
لیدلی یو دیوال خبر نه کومه لکه چې زه زما په خیال خبر نه کومه وخت به راځي چې زه به هم کمال ته ورسېږم وخت به راځي چې زه به هم کمال ته ورسېږم خیر دې که وسله د کمال خبرې نه کومه خیر دې که وسله د کمال خبرې نه کومه لکه چې زه زما په خیال خبرې نه کومه نشاط صاحب دا مکتب تاسو ته ډالۍ ده. اوس خو مزدور د استحصال قدر کوي بیتابه اوس خو مزدور د استحصال قدر کوي بیتابه اوس د مزدور د استحصال خبر نه کومه اوس د مزدور د استحصال خبر نه کومه لکه چې زه زما په خیال خبر نه کومه چې د دې دور په هر سوال خبر نه کومه لکه چې زه زما په خیال خبر نه کومه غزل زه بې وفاوم بې وفا ته مې ګوته نیسم زه بې وفاوم بې وفا ته مې ګوته نیوه دروغ مې خوښ نه و رښتیا ته مې ګوته نیوه او چې به دنیا آخرت دواړه مخاطب شو راته چې به دنیا او آخرت دواړه مخاطب شو راته دنیا پرستو مې دنیا ته مې ګوته نیوه مانا بچا هم چې د خپل جانان پوښتنه وکړه مانا بچا هم چې د خپل جانان پوښتنه وکړه ستا لیونی ومه نو تا ته مې ګوته نیوه مانا بچا هم چې د خپل جانان پوښتنه وکړه ستا لیونی ومه نو تا ته مې ګوته نیوه او زه چې کله هم کامیاب شم د ژوند په کار کې د ژوند په کار کې نو بس د خپلو مشرانو دعا ته مې ګوته نیوه دومره کمکل وم په ګټه تاوان نه پوهېدم ثواب مې خوښ نه و ګناه ته مې ګوته نیوه ما به چې کله په خپل زړه باندې داغونه کتل نو حسینه خپلې لیونتیا ته مې ګوته نیوه ډېره مننه جومات ته سړی لاړ شي که مندر ته سړی لاړ شي جومات ته سړی لاړ شي که مندر ته سړی لاړ شي او د امن په خاطر د هر یو در ته سړی لاړ شي او د پیغلو خنداګانې دي سپرلی دی مازدیګر دی د پیغلو خنداګانې دي سپرلی دی مازدیګر دی پکار ده چې د کور لږ بهر ته سړی لاړ شي د شاد یوسفزي صاحب په دې هغو شعرونو باندې بلنه ورکوم عبدالرحمن سایل ده چې راشي او خپل کلام پېښ کړي عبدالرحمن سایل صاحب
غزل دی چې سپینې جوړې له خو دې بیا پړونی تور کړی دی سپینې جوړې له خو دې بیا پړونی تور کړی دی او د ستا یادونو مې د زړه په کور کې کور کړی دی سپینې جوړې له خو دې بیا پړونی تور کړی دی او د ستا یادونو مې د زړه په کور کې کور کړی دی او مینه د زړه په رضا کېږي څه په زوره نه شي مینه د زړه په رضا کېږي څه په زوره نه شي ظالمه یاره ولې ما در سره زور کړی دی او د سوي سکور رنګ ته مې وګوره چې سوی یمه د سوي سکور رنګ ته مې وګوره چې سوی یمه ستا محبت مې د زړګي دننه اور کړی دی او سترګې یې سرې وي د خفګانه جوړیابۍ رټلې سترګې یې سرې وي د خفګانه جوړیابۍ رټلې راته ښکارېږي بېګای بیا د بنګړو شور کړی دی او سایله اوس به مې زړه هغسې دردونه نه کړي سایله اوس به مې زړه هغسې دردونه نه کړي چې مې جانان راله د خوږ زړګي ټکور کړی دی بل غزل دی چې ځان ته خو د خپل لیوني عقل حیران کړی یم ځان ته خو د خپل لیوني عقل حیران کړی یم او د هغه بې وفا کوڅې ته بیا یې روان کړی یم او چې تا ته خیرې کومه نو خو ځان ته کړم چې تا ته خیرې کومه نو خو ځان ته کړم داسې د غمونو په ځان کړی یم او ستا نه بغیر ګرانه ده چې ژوند وشي ستا نه بغیر ګرانه ده چې ژوند وشي زه خو دې جانانه په خپل ځان باندې تاوان کړی یم او ستا نه بغیر ګرانه ده چې ژوند وشي زه خو دې په ځان باندې جانانه تاوان کړی یم او په سپینه زنه سپین لاسونه کېدي او چې وخاندي په سپینه زنه سپین لاسونه کېدي او چې وخاندي دغو دل فریب و اداګانو دې خان کړی یم وای قسم دې چې هر وخت راورېږي مې په زړه باندې وای قسم دې چې هر وخت راورېږي مې په زړه باندې زه دې جوړ سایله بې وریځو باران کړی ډوپال غزل له پوغو باندې د وړم نازونه جانانا چې پوغو باندې د وړم نازونه جانانا زکه د منم نازونه څنګه چې ګل کړي په شبنم نازونه داسې کوي په ما سنم نازونه زمونږ بچي خلاق ته ولګي نشو سو بکو بیٹمبم نازونه زمونږ بچي خلاق ته ولګي نشو سو بکو بیٹمبم نازونه او درناګانو نو اوس یره کوي او چا چې تل کړي په تورتم نازونه او درله په لوړو ګړنګونو راغی او خیراس ته وکړه دن خصم نازونه یو غزل دی په ما چې را پرېوتې دی عذاب د تورې شپې په ما چې را پرېوتې دی عذاب د تورې شپې هغې مې برباد کړی دی شباب د تورې شپې د چا چې د احسان په ما د غرونو نه سیوا د چا چې د احسان په ما د غرونو نه سیوا هغه را لخم کړی انتخاب د تورې شپې امید د امیدونو خو پیرې ته ورنږدې کړم امید د امیدونو خو پیرې ته ورنږدې کړم قرآن نغلو په ژوند کې انقلاب د تورې شپې د هغو په نومونو وظیفه وکړم وده شم د هغو په نومونو وظیفه وکړم وده شم د چا چې نصیب شوي دي شراب د تورې شپې د ژوند هره ګړۍ مې په ارمان ارمان کې لاړه ژوند هره ګړۍ مې په ارمان ارمان کې لاړه دې خاورو ته به وړمه اضطراب د تورې شپې رڼا یې کړله تته او خیراز یې تیارې کړې رڼا یې کړله تته او خیراز یې تیارې کړې په موږ کې ناپېښ شوی دی نصاب د تورې شپې صاحب چې راشي او تاسو ته خپل کلام پیش شاد یوسف بابا صاحب مننه
د غزل نه مخکې یو څو شعرونه دي چې که هر څومره اوږده شي خامخا کیسه ختمېږي که هر څومره اوږده شي خامخا کیسه ختمېږي یو ځل به د جانانه د ښکلا کیسه ختمېږي که هر څومره اوږده شي خامخا کیسه ختمېږي یو ځل به د جانانه د ښکلا کیسه ختمېږي او زمونږ د لیونتوب کیسه له هغې شروع کېږي زمونږ د لیونتوب کیسه له هغې شروع کېږي چې چرته د واعظ او د ملا کیسه ختمېږي زمونږ د لیونتوب کیسه له هغې شروع کېږي چې چرته د واعظ او د ملا کیسه ختمېږي او بل شعر دی چې شرخوښیه په وخت باندې به دا فیصله پرېږدو شرخوښیه په وخت باندې به دا فیصله پرېږدو چې ستا کیسه ختمېږي که زما کیسه ختمېږي او بل شعر دی چې پښتون یمه حالاتو په ما سمې لوبې وکړې پښتون یمه حالاتو په ما سمې لوبې وکړې زمانه شروع کېږي او په ما کیسه ختمېږي پښتون یمه حالاتو په ما سمې لوبې وکړې زمانه شروع کېږي او په ما کیسه ختمېږي او بل شعر دی چې تیاره تیاره ماحول کې راته داسې نښې ښکاري تیاره تیاره ماحول کې راته داسې نښې ښکاري یو ځلې به د دې تورې بلا کیسه ختمېږي بل غزل ویم او په یې کې هم بلا ده په یې کې ډېرې بلاګانې زه ترې تختمه ما خوري توره بلا زه ترې تختمه ما خوري توره بلا راپسې د زندګي توره بلا او دا رڼا چې په سترګو کې ځلیږي دا رڼا چې په سترګو کې ځلیږي دا سړی به قتلوي توره بلا دا رڼا چې په سترګو کې ځلیږي دا سړی به قتلوي توره بلا او د تاریخ د تجربې نه پسته وایم تاریخ د تجربې نه پسته وایم بس په ژوند کې مایوسي توره بلا او بل شعر دی چې دا په خوب کې چغې هسې نه وهمه دا په خوب کې چغې هسې نه وهمه هره شپه مې یروي توره بلا دا په خوب کې چغې هسې نه وهمه هره شپه مې یروي توره بلا او بل اخیری شعر دی په بخښنه باندې د مشرانو نه په بخښنه چې سپورې زلفې په مخ باندې خورې کړې سپورې زلفې په مخ باندې خورې کړې ویې شاده شون بیخي توره بلا چې معجب مې د اورنګ پړو ملک چې معجب مې د اورنګ پړو ملک چې معجب د اورنګ نشته اوس ملک یم مغلان د پښتنو سره جوړ نه دي مغلان د پښتنو سره جوړ نه دي خبرداري په نیتونو یک په یک یم او دا یو خط دی د یو مسافر او مسافر ته ډالۍ زمون د خاورو په کوټو واړه لوبېږي که نه زمونږ د خاورو په کوټو واړه لوبېږي که نه واړه چې لوبې کوي خاورې را غورځېږي که نه مننه اګولالی او ملالی چې په بلو ګرځېدي اګولالی او ملالی چې په بلو ګرځېدي ډېرې ورانکارې وي بابا ورته کارېږي که نه او جړی د جمي کې زمون کچه کوټه سسېدل جړی د جمي کې زمون کچه کوټه سسېدل هغه باران اوس په شیبو شیبو وریږي که نه او د خوړ د سپینو اوبو سپینو سپینو شګو مستی د خوړ د سپینو اوبو سپینو سپینو شګو مستی زمون د چم واړه اوس هلته راغونډېږي که نه او د دشتو شین صادر د غرونو هغه ښکلې لمن د دشتو شین صادر د غرونو هغه ښکلې لمن چېرته شړشم چېرته غانټول پکې ټوکېږي که نه او ورته سورسرې موسمي چې به سیلونه راتلل
ورته سورسري موسمي چې به سیلونه راتلل اوس هم زمونږه د کور توت ته راکوزېږي که نه او شاهینه واړه چاپېرچل د رنګینو نه ډک دی شاهینه واړه چاپېرچل د رنګینو نه ډک دی دې مسافرو ته به خپل وطن یادېږي که نه دا یو غزل دی ساجیبه ده دا د کم سړي په ننګ راغلی ساجیبه ده دا د کم سړي په ننګ راغلی رنګینې خاورې ته مې څومره حال بدرنګ راغلی او د غریبۍ سره په وچه ډوډۍ صبر کوي د غریبۍ سره په وچه ډوډۍ صبر کوي خو د دې ښار خلک اکثر د ظلمه تنګ راغلی او د ښار د امن چاپېرچل لارې خو تا ساتلې د ښار د امن چاپېرچل لارې خو تا ساتلې د ښار ته څنګه او په کوم طرف دا جنګ راغلی د ښار د امن چاپېرچل لارې خو تا ساتلې د ښار ته څنګه او په کوم طرف دا جنګ راغلی دا د نقیزو سرې منګولې چا په وینو سرې کړي دا د نقیزو سرې منګولې چا په وینو سرې کړي خوب ته مو نه پرېږدي هر غم مو تر پالنګ راغلی او چا د راوي او اباسین بروسه وچېړله چا د راوي او اباسین بروسه وچېړله د ډېره جوشه اباسین کې نن غورځنګ راغلی او شاهینه نور په شا شامزه د ګړنګ پریوزي شاهینه نور په شا شامزه د ګړنګ پریوزي زمونږ صبر د پیرنګ نه تر ګړنګ راغلی شیرونه یو مخکې یو څو غزلې اوس دې په دې لارې جوړې جیبونه یې څوک تش کړي نه نو موږ دم نه اوس دې په دې لارې جوړې کړې یو څو شیرونه مخکې چې انتظاره ته زما زه ستا دپاره انتظاره ته زما زه ستا دپاره ستا دپاره لکه ژوند د انتظاره انتظاره ستا د ته زما زه ستا دپاره ستا دپاره لکه ژوند د انتظاره او شعر دی چې رانړېږم رادوړېږم رالوړېږم رانړېږم رادوړېږم رالوړېږم لکه شګه لکه خاوره له کوهساره او شعر دی چې بوتلونه کخومونه ګیلاسونه بوتلونه کخومونه ګیلاسونه زمونږ وینه د نشې او له خماره لاړم ورک شوم انګازه شوم او خور ور شوم لاړم ورک شوم انګازه شوم او خور ور شوم لکه آه او لکه چغه بې اختیاره شعر دی چې د خوشحال هسې صفت به دې څوک کاندي د خوشحال هسې صفت به دې څوک کاندي پری رویه عنبربویه گل رخساره د خوشحال هسې صفت به دې څوک کاندي پری رویه عنبربویه گل رخساره او اخري شعر دی چې په علم کې مو نه نوم شته نه وقار شته په عالم کې مو نه نوم شته نه وقار شته پښتانه یو ځکه وتي یو لشمار په دې پسې یو غزل دی چې دا زه را پرېږدم دا ډز ډز ټیږي غزل مطلع عرض د اوقاف صاحب چې په زړه مې ستا خبرې داسې ورېدې لکه چې په زړه مې ستا خبرې داسې ورېدې لکه چې په ټول وطن د ګلو پاڼې ورېدې لکه چې په زړه مې ستا خبرې داسې ورېدې لکه چې په ټول وطن د ګلو پاڼې ورېدې لکه چې په دغه لار د چا د خپو خاپونه داسې دي چې په دغه لار د چا د خپو خاپونه داسې دي چې په دغه لار ډېرې تلې قافلې لکه چې په دغه لار د چا د خپو خاپونه داسې دي چې په دغه لار
په دغه لاره ډېرې تلې قافلې لکه چې او شعر دی چې د دې نه مخکې ستا عادت او خصلت داسې نه و د دې نه مخکې ستا عادت او خصلت داسې نه و د دې نه پس لرې په زړه کې اندېښنې لکه چې شعر دی چې په دغه کور کې به رڼا او خندا به هم وه په دغه کور کې به رڼا او خندا به هم وه ښکاري له یرې نه مړې شوي دي ډېوې لکه چې دا چې د اوښکې ملغلرې په بڼو پرتې دي دا چې د اوښکې ملغلرې په بڼو پرتې دي تا جوړ راوړي دي په سترګو کې ګیلې لکه چې اخري مقصد چې بس دا یې ووې او خبره یې پوره نه کړله بس دا یې ووې او خبره یې پوره نه کړله ګلزاره داسې په خوبونو کې راتلې لکه چې چې بندیزونه مو د سوچ لري شي بندیزونه مو د سوچ لري شي خلا به مونږ تورې تنبې نه وځو چې کردارونه یې جعلي جعلي دي چې کردارونه یې جعلي جعلي دي راځئ راځئ د دې کیسې نه وځو او مونږه ناقل نه وجدان پیژنو مونږه ناقل نه وجدان پیژنو عجیبه خلک یو چې دې نه وځو او مونږ به دلیل مونږ به اختیا ومنو چې د عرفان د مدرسې نه وځو راځئ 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 چې اوس تیاره ومنو راځئ راځئ چې اوس تیاره ومنو وخت به راځي مونږ به تیارې نه وځو او د دې پسې یوه کیتله چې څوک غزل لومبی وي څوک شعرونه د غزل نه لومبی وي زما صرف شعرونه ټیک ده جی ګل د ګلاب راته یو وخت یادوي ګل د ګلاب راته یو وخت یادوي ویم چې ماشوم شي وخت په بیرته لاړې او د پیر بابا او قدر نگر خواته یاره چې تا سره چکر ته لاړې بس څه کنه زه ویم دا یو څو شعرونه نور دي وای د دې تورتم نه برناو باسم د دې تورتم نه برناو باسم اول بزان او بیا بتاو باسم د لیک په زور به د سوچونه نه دی د جهالت توره بلاو باسم چا ویل دومره مزدوري څه کوې ما ویل غربت وجنم تساو باسم شریر رسم دی ګنې پروا نه لرم شریر رسم دی ګنې پروا نه لرم د خولې نه په زور خو باسم یو جهان مننه بیا Deve ficar vazando mal por orgulho de fazer passeio. Mamma, vai tá morrendo, vai tá fazer cara não tá. Não cansa, pode saber. Pode saber. Richard. Da torta do pane con el lento mal. غزل مطلب په خېټه ناره زه په مخه دې ښه په خېټه ناره زه په مخه دې ښه تر بل د یاره زه په مخه دې ښه هغسې بیا راته مسکی شه که نه هغسې بیا راته مسکی شه که نه بیا که زه یاره زه په مخه دې ښه هغسې بیا راته مسکی شه که نه بیا که زه یاره زه په مخه دې ښه ستا د څیرلو قینچي جوړه نه شوه ستا د څیرلو قینچي جوړه نه شوه د زلفو تاره زه په مخه دې ښه ستا د څیرلو قینچي جوړه نه شوه د زلفو تاره زه په مخه دې ښه یم ناقلاره د قرار په لټون
یم ناقلاره د قرار په لټون ستړی بازار زه په مخه رخا څه لیونی نه دی چې کله یې پرېږدي څه لیونی نه دی چې کله یې پرېږدي د ژوند بېزاره زه په مخه رخا مونږ ته یې پرېږده د جرګو خلک یو مونږ ته یې پرېږده د جرګو خلک یو یه ټوپک ماره زه په مخه رخا مونږ ته یې پرېږده د جرګو خلک یو یه ټوپک ماره زه په مخه رخا میوه ترې اخله بوټي سله شمارې میوه ترې اخله بوټي سله شمارې وخوره بې شماره زه په مخه رخا د انقلاب نارې د ګوټه وهي د انقلاب نارې د ګوټه وهي زغله مکاره زه په مخه رخا د زمانې نبض چې چا کتلې د زمانې نبض چې چا کتلې ټوله بیماره زه په مخه رخا زړه مې شوکېږي خو چې خامخا ځې زړه مې شوکېږي خو چې خامخا ځې د ګل رخساره زه په مخه رخا مقتده په سوچي هغه پیرزونې وکړه په سوچي هغه پیرزونې وکړه خوله مزیداره زه په مخه رخا راخور د ظلمتونو تور ماښام دی په دې خاوره راخور د ظلمتونو تور ماښام دی په دې خاوره ژوند څه دی خو په ژوند باندې الزام دی په دې خاوره که وایې د زړه سره نو د جنګ سندرې وایه که وایې د زړه سره نو د جنګ سندرې وایه د امن سندرغاړی خو بدنام دی په دې خاوره ډېره مننه د دې شعرونو خالق ډېر خوږ ملګری خپل مشر د دې مشاعرې راجوړونکي اکبر علي اکبر ډېره زیاته مننه چې دا محفل راجوړ کړی موږ یې دلته راوستي یو او دې چې د بګینش د ضرورت اواز رسي موږ یې راغونډ کړي یو موږ ډېره موده پس د ګڼ ملګري راوځای شوي یو د هغه ډېره زیاته مننه کوو چې داسې محفل یې راجوړ کړی او خصوصي مننه د ډېر خوږ ملګري نواب اسیر صاحب کوو چې غالبا هغه نه وي نو دا محفل به هم نه و دې محفل کې د هغه خپل یو کردار دی او هغه ته به د خوشحال بابا دا شعر ډالۍ کړم چې د خوشحال سره چې کیني یو څو کاله دا د غره خټک په واړه شاعران شي دا د هغه ادبي زیار دی او د هغه د ادب او د پښتو د خپلې ژبې سره مینه ده چې نن په دا کلي کې زما په خیال چې د تاریخ لومبۍ مشاعره ده او دا د دې ټول کریډټ اسیر صاحب او اکبر علي اکبر روډ ته ورکوو مننه یې کوو او بیا به داسې محفلونه راجوړو ځکه چې زموږ خاورې ته زموږ ولس ته د مینې د ژوند او د ترقۍ ضرورت دی چې تر څو پورې موږ داسې محفلونه نه راجوړ کړي موږ په خپل منځ کې راغونډ شوي نه یو خبرې اترې مو نه کړي او د مینې دا قافله مو مخ په وړاندې نه بوستې نو د دې ملک د دې وطن د دې خاورې صورتحال به همدغسې نو دا به د دې صورتحال نه همدغسې په جدوجهد وباسو دا هم یو جدوجهد دی دا جدوجهد به جاري ساتو ډېره مننه او یو څو شعرونه چې ما ته ورته کښېني څنګه ورک یم څنګ میرات یم زوروره څنګه ورک یم څنګ میرات یم زوروره د دې خاورې د دې ذات یم زوروره څنګه ورک یم څنګ میرات یم زوروره د دې خاورې د دې ذات یم زوروره او باچا دا شعر تاسو ته ډالۍ دی بیا د سترګې د محمود غوندې راګواښي بیا د سترګې د محمود غوندې راګواښي لکه زه چې سومنات یم زوروره بیا د سترګې د محمود غوندې راګواښي مننه بیا د سترګې د محمود غوندې راګواښي لکه زه چې سومنات یم زوروره او په خارج کې څومره روغ چې درته ښکارم شیر صاحب په خارج کې څومره روغ چې درته ښکارم په داخل کې دومره مات یم زوروره په خارج کې څومره روغ چې درته ښکارم په داخل کې دومره مات یم زوروره
د مجنون غوندې ګریوان شلول مې نه زده د مجنون غوندې ګریوان شلول مې نه زده نور په عشق کې ترېنه زیات یم زوروره د مجنون غوندې ګریوان شلول مې نه زده نور په عشق کې ترېنه زیات یم زوروره او قاف صاحب اخري شعر دی چې محبوبا به له قلا نه راوباسم محبوبا به له قلا نه راوباسم زه د دې دور جلات یم زوروره غزل یو څو شعرونه نور چې ستا نه یم بیا د چا راته ځان ښکاري چې ستا نه یم بیا د چا راته ځان ښکاري په خپل کور کې هم ناشنا راته ځان ښکاري تنهایي ده او هجوم ستا د یادونو تنهایي ده او هجوم ستا د یادونو په هجوم کې یک تنها راته ځان ښکاري او بهر صاحب شعر دی خپل لاسونه مې په خپلو وینو سره دي خپل لاسونه مې په خپلو وینو سره دي عجیبه ده مسیحا راته ځان ښکاري خپل لاسونه مې په خپلو وینو سره دي مننه عجیبه ده مسیحا راته ځان ښکاري او هم د مصر بازارونو کې خرڅ شوی هم د مصر بازارونو کې خرڅ شوی هم شهید د کربلا راته ځان ښکاري هم د مصر بازارونو کې خرڅ شوی هم شهید د کربلا راته ځان ښکاري او دا شعر د ساګر صدیقي د ډالۍ دی دغه یو شعر نه ما دغه اخیستی مدعا به د بېشکه د زړه نه یم مدعا به د بېشکه د زړه نه یم خو لفظونه د دعا راته ځان ښکاري مدعا به د بېشکه د زړه نه یم خو لفظونه د دعا راته ځان ښکاري او عجیبه ده هم مې دا خپل لمن نشته عجیبه ده هم مې دا خپل لمن نشته عجیبه ده هم رسوا راته ځان ښکاري عجیبه ده هم مې دا خپل لمن نشته عجیبه ده هم رسوا راته ځان ښکاري د یو ښکلي په ښایست کې کمې راغی د یو ښکلي په ښایست کې کمې راغی د یو بل چا په ثنا راته ځان ښکاري د یو ښکلي په ښایست کې کمې راغی د یو بل چا په ثنا راته ځان ښکاري ماشاد صاحب شعر دی ستا د یو ارمان د پاره شهید نشوم ستا د یو ارمان د پاره شهید نشوم څه بې خونده بې وفا راته ځان ښکاري ستا د یو ارمان د پاره شهید نشوم څه بې خونده بې وفا راته ځان ښکاري او د تیارو د دیوتا کومې کې بندي یم د تیارو د دیوتا کومې کې بندي یم یو اصلیکه د رڼا راته ځان ښکاري د تیارو د دیوتا کومې کې بندي یم یو اصلیکه د رڼا راته ځان ښکاري او موسم صاحب شعر دی دغه فیض د څه ملګرو د صحبت دی دغه فیض د څه ملګرو د صحبت دی دا چې ستوری د سبا راته ځان ښکاري دغه فیض د څه ملګرو د صحبت دی دا چې ستوری د سبا راته ځان ښکاري چې ستا نه یم بیا د چا راته ځان ښکاري خپل کور کې هم ناشنا راته ځان ښکاري بهرمند بهر صاحب له بلنه ورکوم چې راشي تاسو ته خپل کلام پیش کړي بهرمند بهر صاحب بسم الله الرحمن الرحیم دې ته پکې حاجت نشته چې د ټول نه لومړی سحر صاحب خو د اکبر علي اکبر صاحب شکریه ادا کړه بهرحال زم په ځان دا فرض ګڼم چې د دې ځکه چې دا د ډېر په یو مختصر ټیم کې دا ارینج کړې ده زما د ده سره زه غالبا چې د نن یو دوه درې ورځې مخکې ملاقات وشو دوی دا خواهش ظاهر کو چې یاره زما ځای ته یو څو ملګري راشي غالبا ګلزار هم ناست و نو موږ ورته دا ورځ وښوه چې یاره په دې ورځ باندې موږ مته ملګري ته راغونډېدی شو دا ډېر ګران کار دی شاعران اورېدل ډېر زیات لکه ډېر زیات ګران کار دی زه نه لکه څو ملګرو په تندي باندې تکاوټ آثار شته لکه چې مسلسل یوه موضوع چلیږي لکه نو تاسو به تنګ شوي بهرحال بخښنه غواړو مونږ شاعران ستاسو د هغې کسانو نه چې هغه دلته په ړومبي ځل راغلي دي یا په ړومبي ځل شعرونه اوري نو مونږ ترې بخښنه هم غواړو او زه به یو څو شعرونه ووایم د غزل نه مخکې دا پاڼې راته دي خو ډېر پسې نشته خیر دی ناست صاحب نه په بخښنه یو مختصر نظم دی چې
لکه بوله بیخي ناپوه پنکار لکه بوله بیخي ناپوه پنکار راشي په سټیج وارخطا ویریږي یا لکه ډېره غوسه ډېره جذبه د سړي ذهن شل کی عقل شل کی دغسې زه هم ستا د ډېرې مینې سودایي کړې یم یریږم دغسې چپ پاتې نه شم ستا د ښایست اظهار نیمګړی نه شي په تا سندرې لیکم او یو څو شعرونه چې اکه هر څومره د کتاب او د قلم سړی دی اکه هر څومره د کتاب او د قلم سړی دی خو وخت خو بیا هم وخت همیش ساتلی په ماتم سړی دی اکه هر څومره د کتاب او د قلم سړی دی خو بیا هم وخت همیش ساتلی په ماتم سړی دی د رد عمل په ځای اوس مفاهمت زده دی سهار ځای د رد عمل په ځای اوس مفاهمت زده دی اوس خو د هر چا په نظر کې هغه سم سړی دی د رد عمل په ځای اوس مفاهمت زده دی اوس خو د هر چا په نظر کې هغه سم سړی دی او شعر دی چې نه راتلی شي او نه ما ورکه راتلو ته پرېږدي نه راتلی شي او نه ما ورکه راتلو ته پرېږدي ولاړ تر منځ مو ناشنا څوک په تور خم سړی دی نه راتلی شي او نه ما ورکه راتلو ته پرېږدي ولاړ تر منځ مو ناشنا څوک په تور خم سړی دی او ګلزار صاحب شعر دی چې ا د جنت نه چې راوتې ناقلاره دیله ا د جنت نه چې راوتې ناقلاره دیله لا په لړزان دی هغسې ورک په غنم سړی او د غزل یو څو شعرونه دا په دې باندې سشتین هغه یو سړی دی خو چې به مې پروت خپو ته زنځیر وي او په سر څوکی چې به مې پروت خپو ته زنځیر وي او په سر څوکی خدایه تر څو به مې ولاړه وي په ور څوکی چې به مې پروت خپو ته زنځیر وي او په سر څوکی خدایه تر څو به مې ولاړه وي په ور څوکی او اوس په د دواړو دا یوه بېوسي عمر لوي اوس په د دواړو دا یوه بېوسي عمر لوي ستا په ښایست به وي زما په نظر اوس به د دواړو دا یوه بېوسي عمر لوي ستا په ښایست به وي زما په نظر څوکی او دغسې خوب مې ستا د یاد سره شوګیر ته ناست وي دغسې خوب مې ستا د یاد سره شوګیر ته ناست وي لکه چې درد کوي د شپې لکه چې درد کوي د شپې په واس پر هر څوکی دغسې خوب به مې ستا یاد سره شوګیر ته ناست وي لکه چې درد کوي د شپې په واس پر هر څوکی او زه چې وینم په وجود کې صفاتې نه دي زه چې وینم په وجود کې صفاتې نه دي ملګرو دا لا څنګه ده په پېښور څوکی دا یو ډېر زوړ غزل دی لهذا اوس په پېښور ماشاءالله روغ دی او خدای دې روغ ساتي تبدیلي به ورته ووایو بهرحال خو لکه روغ دی الله پاک د هغې ډېرې ډزو ډزو نه ساتلی دی بیا هم شکر دی دا د هغې وخت دغه و نور پکې شک د څه خبرې اخر څه پاتې شو نور پکې شک د څه خبرې اخر څه پاتې شو چې مې د مرګ د هر استازي وي خبر څوکی او دغسې یو یو به د یو بله شوکېږو عمرو دغسې یو یو به د یو بله شوکېږو عمرو دغسې یو بل تکو به په سنګر څوکی ډېره مهرباني ټول نه مخکې خو زه د دې خپلو مېلمنو ډېره مننه کوم او خاص کر د خیرات صاحب او د خپل مشر نواب ماما او د ګلزار موسم صاحب چې زموږ په بلنه باندې دا دونه ملګري راټول کړل او د ناپوهو به څه شاعري خو زه به لږ وخت اخلم زما یو نظم دی او زه یم چې زه پکې دا خامخا ووایم نظم لږ اوږد دی نظم نه مخکې د شبنم صاحب د اختر په باره کې نظم وی نو د هغې په رڼا کې به یو شعر ویم چې چاوی اختر دی ماوی کم ځای دی په چا اختر دی چاوی اختر دی ماوی کم ځای دی په چا اختر دی زمونږ اختر
څه دی په ویره او په جړه اختر دی شعر دی سحر صاحب وایي د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی او غریب د بل په جوټه ځان موړ کو چې دا اختر دی د کلي خان د نوم دپاره بیا خیرات کړی دی غریب د بل په جوټه ځان موړ کو چې دا اختر دی او تاسو اختر د خدای غواړئ موږ به امن غواړو تاسو اختر د خدای غواړئ موږ به امن غواړو که امن راغی نو په ټوله پښتونخوا اختر دی نظم دی د نظم عنوان دی پانی دنیا وی دا غرور به دې شي خاورې او دا ځواني به دې پناه شي دا غرور به دې شي خاورې دا ځواني به دې پناه شي دا چې ته پې نن نازېږي دا خاني به دې پناه شي دا هر څه هسې دوکه ده دا هر څه به پناه کېږي دا زاړه چې پناه شوي دا واړه به پناه کېږي دغه ته چې پکې اوسې دغه زړه به پناه کېږي دغه کور د خدای به وي خو بتکده به پناه کېږي دغه کور د خدای به وي خو بتکده به پناه کېږي هر سړی بېوسه ښکاري هر سړی نیمګړی ښکاري پلار یې لاړ ترېنه نیمګړی ځکه زوی نیمګړی ښکاري او مینه یې پاتې شوه نیمګړی لیونی نیمګړی ښکاري لکه ګل چې پکې نه وي پسرلی نیمګړی ښکاري مولانا جي وایي دا ګلونه چې ریجېږي دې ته وګوره هم داسې دا ګلونه چې ریجېږي دې ته وګوره هم داسې پر اور ور سورانېږي دې ته وګوره هم داسې دا هر څه به خاورې کېږي دې ته وګوره هم داسې بس نیمګړی پاتې کېږي دې ته وګوره هم داسې وي دې ته وګوره هم داسې نه خو ستا او نه زما شوه نه څوک ټول عمر خندېږي نه د چا مدام جړا شوه سلیمان ذوالقرنین څه شو د قارون نه پاتې دا شوه راته وښیه څوک داسې چې پوره یې دا دنیا شوه راته وښیه څوک داسې چې پوره یې دا دنیا شوی دا دنیا پانی دنیا ده نه دا ستا ده نه زما ده نه د خان نه د ګدا ده نه د یار نه د اشنا ده د څو ورځو مشغولا ده که دا ناز که دا د یوه باده شان صحرا ده او بېوفا ده بېوفا د هر سړی په غم اخته دی اسیر صاحب وایي هر سړی په غم اخته دی څوک په پټ وي څوک ښکاره دی بس هغه دلته کامیاب دی څوک چې رب ته په سجده دی چې الله الله کوي څوک بس ژوندی د هغه زړه دی دا د ځمکې خدایان به ټول پناه شي او ټول تباه شي دا د ځمکې خدایان به ټول پناه شي ټول تباه شي فرعونان او ظالمان به یو ځل ورک په دې دنیا شي ته به نشي زه به نشم هر ژوندي له به مرګ راشي په دې واړه کائنات په پاتې نوم د یو الله شي ډېره مننه جي وایي ته په دې دنیا نازېږي موسم صاحب وایي ته په دې دنیا نازېږي څو پیسو ته خوشحالېږي ته د دې دنیا بدرنګو رنګینو ته خوشحالېږي ته د دې بدرنګې ناوې خندېدو ته خوشحالېږي دې محل ته خوشحالېږي دې ماڼو ته خوشحالېږي عجیبه غوندې سړی دې مزو ته خوشحالېږي د غریب د خولې تختولې سون مړو ته خوشحالېږي قبرستان باندې تېرېږي او سیال سیالو ته خوشحالېږي ای قمقله یې نادانه دې تیارو ته خوشحالېږي زه په سور اور کې سوځېږم او ته لمبو ته خوشحالېږي شعر دی وایي خوشحالېږه لیونیه دا د څو ورځو خندا ده پرې نازېږه لیونیه بیا دې ټول عمر سزا ده نن په دې دنیا پسې نن قبلې ته خو دې شا د ځان خبر کړه ما خبر کړې دا دنیا توره بلا ده دا بلا را پسې شوې دا بلا را پسې شوي موږ د دې بلا پسې یو ځان مو سم لیونی کړی نه په ورځ او نه په شپې ور سړی په چغو وایي دا زمونږ ده او موږ د دې یو هر سړی په چغو وایي دا زمونږ ده او موږ د دې یو آخرت زمونږ نه هیر دی دنیا وینو دنیا غواړو د شیطان په لار روان یو هم د خدای رضا غواړو هر عمل مو دوزخي دی د دوزخ نه پناه غواړو ای د لوی صبر خاونده موږ په کومه خوله تا غواړو د لوی صبر خاونده موږ په کومه خوله تا غواړو ایمان زړه کې د چا نشته بس په خوله مسلماني ده ایمان زړه کې د چا نشته بس په خوله مسلماني ده هر سړی پوره شیطان دی بس جوسه انساني ده چې یو جاړي نو بل خاندي بیا دا څنګه رورولي ده هر سړی په ځان ځاني دی هر طرف ته ځان ځاني ده زه تر څو به ورته جاړم د هر زړګي خاونده زه تر څو به ورته جاړم د هر زړګي خاونده د دنیا د هیرستګي او نه هر زړګي خاونده خدای ستانه انکاری د سور کافر زړګي خاونده او د کعبې مالکه خدایا د هر ستر زړګي خاونده ای خاونده لوی رب ما په سمه لار روان کړي ای خاونده لوی رب ما په سمه لار روان کړي زما زړه په خپله سیده او بېغمه لار روان کړي چې وي ستا رضا په کمه ما په هغه لار روان کړي ما هم ځان ته په سجده کړی دا ارمان مې نن پوره کړی چې ملنګ د یار د درشم په نصیب مې مدینه کړی ملنګ د یار د درشم په نصیب مې مدینه کړی ډېر زبردست ډېره مننه جي وایي ای د کل جهان مالکه بس خپل فکر را سره کړی لویه خدایه لویه ربه ستا رضا پسې چې ګرځم چې لوی دي بیانومه په هر چا پسې چې ګرځم چې په کمه مې بوزې ته ځمه تا پسې چې ګرځم ای د عرش او فرش مالکه ای خالق د کل جهانه ای د عرش او فرش مالکه ای خالق د کل جهانه ما بس صرف خپل بنده کړه پناه غواړم د شیطانه چې مې یره د چا نه وي بس یریږم یو له تانه
بس پوره زما ایمان کړی اکبر داسې مسلمان کړی اکبر داسې یو انسان کړی اکبر ستوری د اسمان کړی لږ وخت واخلم یو غزل به د غزل نه مخکې یو شعر چې ګلزار صاحب تاسو ته ډالۍ وایي سا مې ډوبېږي ټول جهان راته نیمګړی ښکاري سا مې ډوبېږي ټول جهان راته نیمګړی ښکاري او ستا جدایۍ کې دا خپل ځان راته نیمګړی ښکاري او وی په شوګیرو سرې سترګې اوښکو باندې تر تر ګریوان په شوګیرو سرې سترګې اوښکو باندې تر تر ګریوان بې له جړانه دا هجران راته نیمګړی ښکاري او بهر صاحب شعر دی وی پښتو چې ورسي کمال ته نو ایمان پوره شي پښتو چې ورسي کمال ته نو ایمان پوره شي او چې بې پښتو شي نو ایمان راته نیمګړی ښکاري غزل دی جي ډېره مننه وی که اور د نفرتونو مې سېزلې بلا مینه که اور د نفرتونو مې سېزلې بلا مینه د زړه په کور کې بیا مې هم ساتلې بلا مینه او دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه دې ټول جهان مې هر وخت منلې بلا مینه دې ټول جهان زما د مینې هېڅ پروا ونه کړه او دې ټول جهان مې هر وخت منلې بلا مینه او په سب آخر ستا زړه ته احساس د مینې کېږي په سب آخر ستا زړه ته احساس د مینې کېږي تا خپل زړه کې مدام مدام وجلې بلا مینه او په ویښه مې سا خیږي او د خوبه لا یریږم په ویښه مې سا خیږي او د خوبه لا یریږم په خوب کې مې د خوب په شان لیدلې بلا مینه ډېره مننه جي وي ګیله د چا نه وکړم خپلې مور مې داسې وي ګیله د چا نه وکړم خپلې مور مې داسې وي زه ورک شه تا د کوره مې ویستلې بلا مینه او بیا نه راځم قسم دی خو بس دا ځلې که لاړم رونګین صاحب وي بیا نه راځم قسم دی خو بس دا ځلې که لاړم ظالمه تاسو داسې مې رټلې بلا مینه ډېره مننه جي وي نستا شوم لویه خدایه نه مې دا دنیا خپلېږي شاد صاحب وایي نستا شوم لویه خدایه نه مې دا دنیا خپلېږي دا څنګه په نصیب مې رسېدلې بلا مینه او مختی ده وایي اکبر خو په پښتو او پښتنو داسې مین دی اکبر خو په پښتو او پښتنو داسې مین دی په هر غزل کې بیا بیا یې ستایلې بلا مینه د ټولو ملګرو مېلمنو ډېره ډېره مننه الله م ښاد او آباد او خوشحاله ساته چې زما د غریب خانې ته راغلی ډېره ډېره مننه صاحب زر کلیاروال صاحب ته بلنه ورکوم چې راشي او تاسو ته خپل کلام پېښ بسم الله الرحمن الرحیم زما د فن خوږو ملګرو او دمبیلی زمونږ د ورور چا چې دا محفل جوړ کړ دی ستاسو د ټولو شکریا ادا کوم او د زړه د کومې نه ستاسو د ټولو مننه کوم چې په دې محفل کې موږ بیا د یو بل سره راغونډ کړو زه خو اوس بوډا یم خو په دې فن مهینې ما دا ستاسو شعرونه چې ما واورېده نو دا لکه زه داسې ګڼم لکه دا ټول شعرونه چې ما ویلي د هغه مینې په وجه باندې ډېر زیات خوشحاله یم او لکه ما ته د خپل د هلکوالۍ د ځوانۍ دور را یاد شو او بل دا دې بهي صاحب په دې نظم باندې اوس که موږ ډېر شعرونه ووایو نو دا داسې ده لکه د بادشاه په سر باندې خاورې اړول دي خو بهرحال د خپل عقل مطابق او د دې فن د مخکې بوتلو مطابق په موږ هم یو دوه درې شعرونه ووایو چې یو شعر دی زما چې کم محفل ته لاړ شمه نو صفا خبرې کوم چې کم محفل ته لاړ شمه چې کم محفل ته لاړ شمه صفا خبرې کوم د چا خبرې کوم ښکليه ستا خبرې چې کم محفل ته لاړ شمه صفا خبرې کوم د چا خبرې کوم ښکليه ستا خبرې کوم او منی او که څوک یې نه مني دا یوه خبره بېله
خو زه به دروغ نه وایم رښتیا خبرې مني او که څوک یې نه مني دا یوه خبره بېله خو زه به دروغ نه وایم رښتیا خبرې کوم او په خوله دې راله لاس کېږي مری دې راله بند په خوله دې راله لاس کېږي مری دې راله بند کړي کو چاته بې مطلب او بې حیا خبرې په خوله دې راله لاس کېږي مری دې راله بند کړي کو چاته بې مطلب بې حیا خبرې کوم او د ورځې چې څه وایم څوک یې اوري او څوک یې نه اوري د ورځې چې څه وایم څوک یې اوري او څوک یې نه اوري او د شپې د ټولو خلکو نه په غلا خبرې کوم د ورځې چې څه وایم څوک یې اوري او څوک یې نه اوري د شپې د ټولو خلکو نه په غلا خبرې کوم او وده شمه راویښ شمه ستا حسن ته مې پام شي وده شمه راویښ شمه ستا حسن ته مې پام شي بیا ستا په تصور کې تر سبا خبرې وده شمه راویښ شمه ستا حسن ته مې پام شي بیا ستا په تصور کې تر سبا خبرې کوم او څه وایم خو چې څه وایم نو ستا د حسن تذکرې دي څه وایم چې څه وایم ستا د حسن تذکرې دي او د خپلې غریبۍ به چېرته بیا خبرې کوم څه وایم چې څه وایم ستا د حسن تذکرې دي د خپلې غریبۍ به چېرته بیا خبرې کوم او که سل پیرې چا مړ کړم او که سل پیرې جمدې شم که سل پیرې چا مړ کړم که سل پیرې جمدې شم خو د مینې محبت په خامخا خبرې کوم که سل پیرې چا مړ کړم که سل پیرې جمدې شم د مینې محبت په خامخا خبرې کوم او څوک وایي صاحب زر موږ دې نه پېژنو څوک څوک وایي صاحب زره موږ دې نه پېژنو څوک یې ناشنا نه یم اشنا یم د اشنا خبرې کوم ناشنا نه یم اشنا یم د اشنا خبرې کوم او یو بل غزل ویم که تاسو یو زوړ غزل ویم حسن لټوم حسن لټوم خو د پردو نه بهر ونوتم حسن لټوم خو د پردو نه بهر ونوتم ستا د ښایست د تذکرو نه بهر ستا د ښایست د تجلو نه بهر ونوتم داسې دی حسن لټوم خو د پردو نه بهر ونوتم ستا د ښایست د تجلو نه بهر ونوتم او که د الف نه تر والناسه پورې ورسېدم که د الف نه تر والناسه پورې ورسېدم خو د محبت د تذکرو نه بهر ونوتم که د الف نه تر والناسه پورې ورسېدم د محبت د تذکرو نه بهر ونوتم او ستا د چشمانو په زنبلو کې اوسېږم زه شعر دی ستا د چشمانو په زنبلو کې اوسېږم زه لکه نظر دې د بڼو نه بهر ونوتم ستا د چشمانو په زنبلو کې اوسېږم زه لکه نظر دې د بڼو نه بهر ونوتم او ته هم زما سترګې لیمۍ دې کې شک مه ګڼه ته هم زما سترګې لیمۍ دې کې شک مه ګڼه او ښه ده چې زه دې د لیمو نه بهر ونوتم زما سپرلی سپرلی جانانه دا خو ستا په وجه زما سپرلی سپرلی جانانه دا خو ستا په وجه ګل شومه ګل شوم د ازغو نه بهر ونوتم ګل شومه او ګل شوم د ازغو نه بهر ونوتم
او چې به ما مدام خدمت کوو د خپلو په شان هغه پردي شو د پردو نه بهر چې به ما مدام خدمت کوو د خپلو په شان هغه پردي شو د پردو نه بهر ونوتم او ما یې هر بوټي هر یو خټ پوری ته خیال کړی دی د ګران وطن د ګلدرو نه بهر ما یې هر بوټي هر یو خټ پوری ته خیال کړی دی د ګران وطن د ګلدرو نه بهر ونوتم او د کولیاړوال صاحب زر قدر چاته څه معلوم دی د کولیاړوال صاحب زر قدر چاته څه معلوم دی ایرو کې لالم خود ایرو نه بهر او یو دوه شعرونه تاسو ته پرېږدم ډېر خلک خو زموږ دې موقف نه ناواقفه خو مونږ به څه چل کوو مونږ چې یو ځای ته لاړ شو نو زموږ دا یو تحفه ده یو ډالر ستاسو مخکې یو دوه شعرونه ږدمه چې په قبلتنا رستم دی په قبلتنا رستم دی نور خاطه ته یې چمله ده په قبلتنا رستم دی نور خاطه ته یې چمله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله په قبلتنا رستم دی نور خاطه ته یې چمله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله ده پښتانه پکې اوسېږي علاقه د پښتنو ده داسې ده پښتانه پکې اوسېږي علاقه د پښتنو ده دې عوامو خپله کړې طریقه د پښتنو ده هم پیزار د پښتنو دی هم جامه د پښتنو ده ښه څرګنده پکې ښکاري علامه د پښتنو ده دا خبره مې راغستې د تاریخ په حواله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله دا خبره مې راغستې د تاریخ په حواله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله ده دلته ډېر جنګونه شوي دلته ډېر غلیمان مړه دي عالمان نه غلیمان په دې پوهیم عالمان نه غلیمان دلته ډېر جنګونه شوي دلته ډېر غلیمان مړه دي دلته ډېر نسوارا مړه دي دلته ډېر یهودیان مړه دي دلته ډېر بدماشان مړه دي دلته ډېر ظالمان مړه دي ګیدړانو دي خوړلي د وطن په ارمان مړه دي هر ظالم ته یې راغلي هر دشمن ته یې راغلي په تندي باندې خوله ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله ده او د دې تنګو غرونو منځ کې یو خطه ده مزیداره د دې تنګو غرونو منځ کې یو خطه ده مزیداره لکه ګوري چې ګلدان ته ګلدسته ده مزیداره کلي ډېر دي خو په دې کې امبېله ده مزیداره دا چې نن پکې زمونږ مشاعره ده مزیداره شاعران شعرونه وایي شاعران شعرونه وایي دا یې کلکه فیصله ده او چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه امبېله ده او باباجي کونډو نه اخوا یو چینه ده بل ډېری ده د چینې سره چنار دی د نه اخوا ته سواری ده په دې چوک چې راتاو شوي نه ښکلې کلې کلپاڼۍ ده او دلوزي به درته یاد شي باشکټه ده کولیاړی ده صاحبزر پکې اوسېږي په الله یې بروسه ده چې مرکز دی د شهیدانو دا هم هغه بیله ده بسم الله الرحمن الرحیم د یو اغوستو کې کېدای شي بعضې ملګري زه یې کړمه خو د ضلع بونیر د شاعرانو او د ادب سره د مینوالو او د بار ضلعو نه راغلو ملګرو ټول شکریه ټولو ملګرو شکریه ادا کوم او د وخت د کمۍ په وجه باندې به خپل شعرونه ووایو خبرې له ډېرې نه راځي
غزل دی زه د خپل امید او د ارمان نه تنګ شوی یم زه د خپل امید او د ارمان نه تنګ شوی یم دې معاشره کې د خپل ځان نه تنګ شوی یم او ساسې مو د خاورې کور د ناستې ځای مو نشته دی ساسې مو د خاورې کور د ناستې ځای مو نشته دی مه ورېږه ودرېږه باران نه نور تنګ شوی یم هسې غوړېدلې دنیا هسې په موږ ورانه ده هسې غوړېدلې دنیا هسې په موږ ورانه ده ته هم بس را پرېوځه اسمانه نور تنګ شوی یم زخم مې د یار د تور زلفو په تار وګنډه زخم مې د یار د تور زلفو په تار وګنډه دا کني مرخ د درمانه نور تنګ شوی یم بیا یو کلیوال بوجۍ په شا مخې له راغللو بیا یو کلیوال بوجۍ په شا مخې له راغللو ویې ویل اسیره ته دې خان نور تنګ شوی په هر بازار په هر ګوټ پیر کې حادثه کیږي په هر بازار په هر ګوټ پیر کې حادثه کیږي خار ته بنځي زوی خار کې دماکه کیږي خار ته چې تلې دي دلې دلې غمونه راوړي د چا سر مات د چا پنډې د چا لاشونه راوړي خویندو او میندو له بېدریغه ارمانونه راوړي بچی ما ته به د خار د تللو غږ نه کوي ما له به زړه نه ستړی کوي ما ته به زوږ نه کوي وارخطۍ په ما راځي په ما چپه کېږي خار ته به نه ځي زویه خار کې دماکه کېږي زما د زړه دنیا زما د زړه ټکور ته یې زما امید او زما د سترګو تور ته یې زما د ورانې دنیاګۍ هم آباد کور ته یې تا چې د ځان نه جدا کوم حوصله نه لرم ستا مینې ډېر کمه بې کوره تسله نه لرم چېرته یو ورځ به داسې هم دا فیصله کېږي خار ته به نه ځي زویه خار کې دماکه کېږي اوس دې په امن کې جماعت نه مدرسه پاتې ده نه یو دکان نه یو مندر نه میکده پاتې ده د چا په دې ښار کې په کوم کس بروسه پاتې ده دلته په زر او په زمین او په پیسو لوبه ده دلته د سر سوداګري په څو ټکو لوبه ده دلته ګلونو قتلېدلو ته جرګه کېږي ښار ته به نه ځي زویه ښار کې دماکه کېږي نه هرې تندې به تېرو ته مزدورۍ له مزه ته پېښور او ته لاهور ته کراچۍ ته مزه شاړو کې ښیي زما زویه آبادۍ له مزه نه هرې تندې به تېرو ته مزدورۍ له مزه ته پېښور او ته لاهور ته کراچۍ له مزه شاړو کې ښیي زما زویه آبادۍ له مزه هر یو ښار کې خو غمونه او لاندې جوړې دي په هر مقام په هر ډګر کې مسلې جوړې دي دلته کالدارو او ډالرو تسله کېږي ښار ته به نه ځي زویه ښار کې دماکه کېږي اوس پېښور نه زما زویه کمیس تور مه غواړه تحفو دپاره کې ګلونه درې څلور مه غواړه د مستو پېغلو نه د مستو بنګلو شور مه غواړه اوس پېښور نه زما زویه کمیس تور مه غواړه تحفو دپاره کې ګلونه درې څلور مه غواړه د مستو پېغلو نه د مستو بنګلو شور مه غواړه اوس پېښور کې هغه خوند هغه رنګ نشته پکې د مینې د څلورو سترګو جنګ نشته چې کله به دې خلکو بروسه کېږي ښار ته به نه ځي زویه ښار کې د ملګرو په اشراف باندې یو نظم دی هغه تر شو ترنم باندې ډېر زوړ غزل دی د ملګري بار بار وایي دگتا خطرو دا حدیثون ہر قدم دے غم دے دلتا غم دلتا د غم د پاس غم دے غم دے دلتا غم دلتا د غم د پاس غم دے دلتا د غمونو انتہا د ویر جڑا کیگی دلتا کی بازار د ظلم دے ظلم سودا کیگی دلتا اور د ظلم لگی دلے چم پچم دے غم دے دلتا غم دلتا د غم د پاس غم دے غم دے دلتا غم دلتا د غم د پاس غم دے سوک دلتا کی گورا رسیدلے د سیال دے دیر شو ارمانی ولڈس ریڈولی دے چرت کی غوټه یو چرت ګلریج قسم دے
غم دې دلته غم دلته د غم د پاس غم دې ظلم دې د ظلم هر طرف ته سر ورونه دي سوک شو بی الواده په چاروان آباد کورونه دي هر خواته غوغا د کور په کور باندې ماتم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاس غم دی نه د غم زپلو چلته دلته کې پرسان شته دی نه پاکې د رحم د امید کله امکان شته دی دلته ناممکن په هر مظلوم باندې کرم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاس غم دی نور ندی چې کېږي نو پښتونه بس کتا کېږي ورور باندې ضرور ویني تویې د بل رضا کېږي کله الله وچوي د اسیر د سترګو نم دی غم دې دلته غم دلته د غم د پاس غم دی کېنه ډېره مننه یو غزل یو نظم مې خو څنګه چې زما را قد لنډ دغسې به د نظم به م لنډ وي البته غزل به کم ځان اوسم غوندې دا پاسېده په ما راګرلي ځکه د کتې نه ته ښکارې غزل شعرونه دي چې داسې مې خوب په تصور کې چې وصال شه د یار داسې مې خوب په تصور کې چې وصال شه د یار نور بلاسی وي خو تکمیل مې په کمال شه د یار داسې مې خوب په تصور کې چې وصال شه د یار نور بلاسی وي خو تکمیل مې په احساس شه د یار زلفې خورې ورې په مخ د سپوږمۍ شپه د هجر زلفې خورې ورې په مخ د سپوږمۍ شپه د هجر په پټه خوله ستورو ته ګوره کیلو کال شه د یار زلفې خورې ورې په مخ د سپوږمۍ شپه د هجر په پټه خوله ستورو ته ګوره کیلو کال شه د یار د میو څه چې ښکاره نه شوې کاسې سترګې ساکي د میو څه چې ښکاره نه شوې کاسې سترګې ساکي عقل نه سنخ پاړوله عشق مجال شه د یار د میو څه چې ښکاره نه شوې کاسې سترګې ساکي عقل نه سنخ پاړوله عشق مجال شه د یار ناشونې خود و چې حالونه مې د زړه وویل ناشونې خود و چې حالونه مې د زړه وویل دا حقیقت دی افلاطون ته چې مثال شه د یار ناشونې خود و چې حالونه مې د زړه وویل دا حقیقت دی افلاطون ته چې مثال شه د یار ما د بڼو غوښو وریځو لیندو څه کړی وې ما د بڼو غوښو وریځو لیندو څه کړی وې په دوه جهان راته جمال شه د یار ما د بڼو غوښو وریځو لیندو څه کړی وې په دوه جهان مورچزن راته جمال شه د یار او بړبوکې څه خو سمندر له ډېره تاوه چاوده بړبوکې څه خو سمندر له ډېره تاوه چاوده د شوق ګرمۍ کې یاد باران چې په شکال شه د یار بړبوکې څه خو سمندر له ډېره تاوه چاوده د شوق ګرمۍ کې یاد باران چې په شکال شه د یار غوټۍ مسکۍ د پسور نور کې په وفا د شبنم غوټۍ مسکۍ د پسور نور کې په وفا د شبنم زور سخت کاره درته باغوانه د جلال شه د یار غوټۍ مسکۍ د پسور نور کې په وفا د شبنم زور سخت کاره درته باغوانه د جلال شه د یار ولی جنت کې به د خیال ټول عمر نه اوسېته ولی جنت کې به د خیال ټول عمر نه اوسېته یوه دانه چې د غنم درځنې خال شه د یار ولی جنت کې به د خیال ټول عمر نه اوسېته یوه دانه چې د جنت درځنې خال شه د یار یوه دانه چې د غنم درځنې خال شه د یار او سپینې پګړۍ د سپینو واورو کړئ په سر دې غرونو سپینې پګړۍ د سپینو واورو کړئ په سر دې غرونو فطرت په زړه کې چې ناشاده ستا ټال شه د یار سپینې پګړۍ د سپینو واورو کړئ په سر دې غرونو فطرت په زړه کې چې ناشاده ستا اټال شه د یار او روزګار نور څه خو رښتیني ده د فنا او بقا روزګار نور څه خو رښتیني ده د فنا او بقا
د ژوند د پاتې اناشا ده که د خیال شه د یار دا نظم مختصر و غزل کنه غزل او د نظم عنوان دی ډال ډال د نظم عنوان دی ډال یم د یو داسې څلور لاري عین په منځ کې په سور اور کې ولاړ یم د یو داسې څلور لاري عین په منځ کې په سور اور کې ولاړ چې مې په یو طرف ځنګل دی او خوني ځناور مخې ته هم راته د مرګ سوداګر ولاړ په غاړه دي د وینې د ډنډ او بل طرف ته هم د مرګ هجوم کې یو څو ملګري مې حیران پریشان او وروسته لویه سلسله د غرونو او لا په سر مې د بارودو پڼ دی ځکه په یو لوري هم تللی نشم خو دا هم فکر کوم چې دغه ټول خو د یو بل وینو ته تږي ناست دي خو بس زمانه اورېدلی نشي ډېره مننه هغوی زما په هکله څه ویل خفه پرې نه یم خفه په دې یم چې خبره پکې تا ونه کړه او په ډک بازار کې تا دروغ او ما رښتیا خرڅول تا ته کتارو په زمانه چا سودا ونه کړه د ناصر امین صاحب په دې خوږو شعرونو د دې پروګرام صدر بل ډېر ښه ملګری مشر ملګری عقاب صاحب له بلنه کوم چې راشي او تاسو ته خپل کلام پیش عقاب صاحب نه ورته میسج دې پکې راوړل ته په ذات راځي چې دوران کار دا افسر پروفیسور دی نو نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ډېر زیاتو محترمو زمارونو شاعرانو ملګرو زما هغه ملګري څوک چې زما د ژوند داسې ملګري دي چې د ابتدا نه تر انتها د هغوی سره هغه تګ زما ژوند دی او هغه ملګري کوم چې زلمي ملګري دي او دلته راغلي دي هغوی ته سلام پیش کوم د ټولو نه اول زه د اکبر علي اکبر شکریا ادا کوم چې ډېره موده پس موږ د هغه په بلنه د هغه په زیار په یو پچ باندې راجمع شو ډېر کم داسې کېږي ملګري ډېر زیات مصروف دي مختلف دغه کې سرګرمو کې بوخت دي نو زه د هغه شکریا ادا کوم چې هغه موږ دا مقرر کړه د دې نه پس زه د دې پروګرام په وساتت هغې زلمو ملګرو ته څوک چې ما په لومبي ځل باندې واورېدل زه ډاډګیرنه ورکوم چې د هغوی په شعرونو کې د راروان وخت د لویو شاعرانو نښې ښکاري او په دې خوشحاله شوم چې اکبر علي اکبر سره دا زما لومبنی ملاقات دی د هغه شاعري په نظم او غزل کې ما واورېده ډېره زیاته حوصله افزا دا او چونکې د هغه دا زموږ په پروګرامونو کې کیدی شي چې خو زموږ په پروګرام کې د هغه دا لومبنی شرکت و خو ډېره ښه شاعري معیاري شاعري او بامقصده شاعري وکړه زه ټولو زلمو شاعرانو ته زه بلنه ورکوم او دغه لار ورته ښیم چې په داسې لار باندې شاعري وکړي او د خپلې ژبې تحفظ سره د خپلې زمانې تاریخ محفوظ کړي او د خپلو عقایدو د دیوالونو د تحفظ وکړي دا زما څو خبرې وې زه یقینا ملګري ستړي شوي دي خو زه به د یو شاعر په حیث باندې یو څو شعرونه د محفل کې د شرکت لپاره ادا کړم یو دوه شعره چې ما چې د غره په سر ټپه کوله د زړګي سلیکو مې دمه کوله په ځان مې ترسو شو ومې ژړل چې یو سړي زما قصه کوله
څلور شعر اجازت دی چې پروګرام راټولو انور لخای په کومه خاوره چې د مینې پرخه نه ورېږي په کومه خاوره چې د مینې پرخه نه ورېږي په هغه خاوره نه سپرلي او نه ګلونه کېږي او د محبت تخم چې خور شي د نفرت په ځمکه د محبت تخم چې خور شي د نفرت په ځمکه په سنګریزو کې هم د مینې شنه تیغونه کېږي او خدایا په هیڅ چا امتحان او ازمیخ مراولي خدایا په هیڅ چا امتحان او ازمیخ مراولي په زلزله کې خو په غرونو کې چاودونه کېږي او څوک په رضا چې د یو بل حقونه نه ورکوي څوک په رضا چې د یو بل حقونه نه ورکوي هلته ترمنځه به د خلکو تل جنګونه کېږي دا یو غزل پیش کومه نه یو چغه مې د درد د کیفیت وتله یو چغه مې د درد د کیفیت وتله زما په بېوسۍ بې اجازته وتله او زما د دردېدلو ارمانونو قاتلانو زما د دردېدلو ارمانونو قاتلانو خیره مې د زړګي د ریاست وتله مړی چې زما د ارمانونو خفي کړي مړی چې زما د ارمانونو خفي کړي هغه کډه په تور د خپل محلته وتله او رشتې پکې خرڅېږي مادیت دومره سیوا شو رشتې پکې خرڅېږي مادیت دومره سیوا شو بے حصه شو دنیا د معاشرته وتله او تاسو وکړل جانانا خود پت قتل دی وکړو تاسو وکړل جانانا خود پت قتل دی وکړو زما مینه لاشتا خود الفته وتله او د ژوند په لاره تک دومره اسان نه دی ملګرو د ژوند په لاره تک دومره اسان نه دی ملګرو جسمه د بدن د معرفت وتله او د مینې د ښکار خیال د زړګي وباسه وقابه د مینې د ښکار خیال د زړګي وباسه وقابه فضا هغسې نه ده د الوته وتله زموږ د پروګرام د پروګرام اخري ملګری شاعر د دې پروګرام صدق او د دې سره په دې دعا سره زموږ پروګرام پای ته رسي چې الله پاک زموږ په زړونو کې د یو بل سره او د دې پښتو سره مینه محبت دغسې قایم او دایم لري د خدای په امان آمین